دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا دا چه بریالی اوسی زب بریالی یما عمر که بودا می کی دیل بزلمه یما دا مد همت تزور بام تا دا خطو جبا دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا دا مد همت تزور دا مسکافت تکام دا مد همت تزور دا مسکافت تکام دا پی جنگلو زمان دامو حقیقت تکام دا مد اول سبق هم مد رستو جبا دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا دا مد اول سبق مونگ بان گران دا دا مد اول سبق مونگ بان گران دا دا مترکی دا کام برد کل جهان دا کلی بیلی کل که او دا دا دلستو جبا دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا کلی بیلی کل که او کلی بی ویل که او کلی بیلی کل که او کلی بی ویل که او چاچی خدمت کرده من با استایل که او رب دا زمان جبا کلی دا پریختو جبا دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا رب دا زمان جبا کلی دا پریختو جبا دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا رب سوال همیش پوی داد یوسفزی خوشحال رب سوال همیش پوی داد یوسفزی خوشحال کام دی ترکی کوی تل زمان گا کال پا کال دول دا دوا دوا رب ند غختو جبا دا یا بریالی لری دا زمان پختو جبا او دا یو بل دا غوام دا یو بل کلام دے چه دا پختنو دا اتفاق پسیفت کے دے چه دا اتفاق نتیجے امیشہ خیر اوزی او منگلہ پکار دے چه پخپلو کے اتفاقو کو او خپل کورورا پڑیر طریقے سرا او پدغ سرا جوڑ کو رازی چه او کو اتفاق پسر ددار پختنو رازی چه او کو اتفاق پسر ددار پختنو گنی ڈوبیگو پا دریاب کی داغیار پختنو رازی چه او کو اتفاق او رولی را ولو د خپل وطن په چمنونو کیس پر لیرا ولو زمنګ په سر جوړوي خلک اقتدار پختنو گنی ډوبېګو په دریاب کې دا غیار پختنو دانن اورونا چې زمنګ په کوسو بل ولیدی زمنګ سرونا د اغیارو سرمل ولیدی په اتفاق شهید دشمن په سرناتار پختنو گنی ڈوبیگو پا دریاب کی دا اغیار پختنو پا قربانو زمانگ نکنو دا وطن گٹلے منگ بوراگانو لمالیانو دا چمن گٹلے کلوب سمسور پسرو گلونو دا گلزار پختنو گنی ڈوبیگو پا دریاب کی دا اغیار پختنو رازی تاریخ پا دا احمد او باکو خان و گورو د مصری خان او کالو خان او پردوس خان او ګورو ځان لب جوړ کو گجو خان غن سردار پختنو گنی ډوبېګو په دریاب کې دا غیار پختنو دغه تاریخ مو د دنیا د سترګو پټ خو نه دی دغه تاریخ مو د دنیا د سترګو پټ خو نه دی د ناکامو په انبارونو مسر ټیټ خو نه دی کلوب سبق ته یوسفزی خوشحال اشخار پختنو گنی ڈوبیگو پا دریاب کی دا غیار پختنو والسلام سیدی چاچا